پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وید عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت سیکونو فی آخر امتی رجال یرکبون على سروج كأشباه الرحال زما بومت زما دومت آخرني وقت كبا ديسي كسان پیدایشی چا غبا پستو پستو کی جاو باندی یا پالن یا آغا سچی پا سورلی باندی دا ناستی دا پار استعمالی گی دیتا سروج ویلکی گی پارا بایکی يركبون على المياثر يوروات كي دي سرزي فمياثر باندي وكيني خدا مياثر ستوي دابا دي زنانو بوخا قبل خاون تيخو دي بكرت كي دير بوس بالخ بو دن بدا مالو چونو دكشيو او لپاس با پاغي باندي ريخمو كپناو نو دا سريبا پا دي باندي سورلي كي گور دي حدیث دي الفاظو تا ينزلون على أبواب المساجد جماعتنا دروازو سرب كوزيجي نساؤهم كاسيات عاريات أو دغا زماني دكم سريتشي دي خزبة كاسيات عاريات لغري توغري بي لندي تنجي جامي باتي بهايا بي بشرم بي على رؤوسهم كأسنمة البخت العجاف ترشيو درس كمان دا حديث ذكر كده خدا مسألة بكمانو وزيه كده رؤوسهم كأسنمة البخت المائلة يزنانو دا سرونا بدي سيلة كده وخانو دا قبيتي البخت آغا اخته ولا كيغا دو قبيتي بي يدرم كنم يدرم يو آغا مشهور اخته آغا يو قوبا بي سفر کی استعمالی گی یو آگے دو بے گی ویدی زنانو دا سرون بم دیسی دا فائدہ دا ساتھی دا زنانو دا پارا دا وی اخترا جمع کول دا دیری زنانا اکثر چی دین نا خبر نی دا وی اختری سرا جمع کی بدیز کی سشے بگی کی دا وی آسی دا وی اخترا جمع کی دین من را گلی دا دا مطلب دیکنے چی سرون بے دا اوخ دا قبو پشاین و سنگ بے حدیث بے کن یا بعض زنانہ دا سڑو پشن لکا پٹکے استعمال کی چاگے سر پسر بنے لکا سشے چی تبا چی ولاڑی او بعض زنانہ پا دی ویختو کی ڈیزائن جول کی دا ویختری سی ودرے انہا سیڑ تے نیر کی او پمنز کی ودرے ہوئی لیو سے چلو انہا سوارا ہوتی دا ٹول ناروا تھی دا ناروا تھی مقصدی خبر از ہم پا دی حدیث کی سوا گاڑی نو گردو کی اشارہ کم زیدو شو جمعاتونو دروازو سر بکوزی او ناس با پستو پستو بالختونو باندی بای سروج که اشباه الرحال لگسن چی دا کی جاوی پا سورلو باندی با پوخای خودی واضح ادین مراد دا گردی سیٹو نئی پاستا پاستا سیٹو نئی ینزلون على ابواب المساجد او دا جمعتونو پا دروازو بکوزی بل یو حدیث کی رضی امام ابو داود رحم اللہ را وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا شیطان کورونا با پیداش دا سی کورونا دا شیطان یو سڑے با ہوئی تیر شی پا خپل رور باندی او دا اگا با حاجتی او اگا با تلاسو خودے با ادازان سر نو چتے نو گردو تا اشارہ شوی دا چی دا دا شیطان کوٹی دی دا شیطان کوٹی دی کلا بکی دیسی چی دن بکی او گناہ کی گی او سڑے گناہ لروان دی پردی زنان بکی ناستا دا پردی سڑی سران لکھ دی ٹکسے بکی چی او خز او سڑے ناستا دا شیطان کوٹی دی کلا دا شیطان کور دی کلا گاڑی مثال دا کور نی دی کور دی بند دی طولار طرف بیا دگا حدیث کی دا کم چی دا دوی ما ذکر کو بایی کتا خو سر واضح دا چی پا یو مسلمان بانی با تیری گی پا ارور بانی دا آقا با سکاری زن سر با نرو چیتے نسنگ چی شیخ البانی رحم اللہ دا خبر کردی دا چی دا علامہ واضح دا او شیخ خو واضح ویری وی پا دی کی اشارہ دی گاڑو تا دا کم چی نن سبا رو چیتی
فإنها وثيرة وطيئة لينة كأشباه الرحال. شيخ وي لا قال لي سيتون وقول لك بالكل باستا أو نرم كأشباه الرحال دي. أو بيه قسم قول له بدي خبره باندي چه دا خبره دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پنو بوت من الدلالت كي ولارش دا جمع دا منزلة لارش دا اختر منزلة نو پلارو کسو كي بتا تزين بلاو نشي دوم را گاڑی ولاری پیغمبر صلى الله عليه وسلم كنو جده جمعتون و دروازو سر بکوزي كي. أو بيه خصوصا دا خلیج ملکون دو سر خو مالون دير دي گاڑی و سر دير دي نو که یوسو میټر کیم کوری هو گاډ سٹارټ کیا گاډ راولی او د جمعه مخ ته ودری او دا غزین کوش اکثر به چته د جمعه تر وزینو د وتو لار نه چي لکه زب کم تر بوسو زما گاډ د سنیش دین دې او بل تو دری لار کوشي ټوري بندې کړي دې کی اشاره ده لګی ته ولدا خبره کړی ده مخ کی ذکر کړو دا خبره ول سورة النحل کې مخ کی ورزو کی الله والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون الله تاسو سور لیکو په اسونو باندې او په خرو په قچرو باندې او د دې سبب پیدا کوم چې تاسو پته نشتی اشاره د پیګاړو ته دی جازونو ته نو دا حدیث واضح دی